السلام علیکم دوستانو، کوم واقعیت چې په سوشل میډیا باندې نن سبا ډیره په ټاپ ټرند هم ده او دغه هلک او جینۍ باره کې خبرې کیږي چې دا په ډیر بې دردۍ سره وژل شوی دی. دوستانو، د دوی کورنۍ سوایي دغه مکمل تفصیل موږ را پیدا کړی دی او د دوی قتل څنګه شوی او څنګه د دوی سریام وژنه وشوله تفصیل به تاسو په دې ویډیو کې وګورئ. قدرمنو، دا خو به تاسو ټولو ته معلومه وي چې د دوی دواړو په خپل منځ کې مینه وه او د دوی کورنۍ ته هم دا پته وه، دا معلومات ورته و چې دوی دواړه خپل منځ کې مینه کوي. خو د هلک پلار چې کوم هغوی د جینۍ کورنۍ سره خبرې کولې، د جینۍ په مور پلار یې جرګه کړې وه، خو د جینۍ پلار چې و دا خبره نه منله. بیا د هغې نه پس د هلک دا پلار ویل کېږي چې دوباره جرګه یې پرې هم ولېږله چې زما خبره ومني او موږ به تاسو سره ډېر ښه طریقې سره وچلېږو، یعنې دا رشته موږ ته راکړې. خو بیا هم د جینۍ پلار چې دی انکار کړی و. بیا د هغې نه پس جینۍ وایي چې ویلي وو او هلک هم ویلي وو چې موږ د یو بل نه بغیر بل چا سره واده نه کوو. نو بیا په همدې وجه باندې دوی د کوره تښتېدلي او تښتېدلو نه پس بیا د جینۍ رونه یا د دې کورنۍ چې کوم هغه راپسېدلي دواړه قتل کړي دي. قدرمنو، په دې کې د ټولو لویه غلطي چې کوم ده، دا د جینۍ د پلار ده، ځکه چې داسې غلط حرکتونه په اسلام کې هیڅکله هم د منلو وړ نه دي. اسلام د اجازت ورکړه چې هلک او جینۍ چې دا په مینه محبت سره که یو بلې خوښې نو واده کولی شي. نو یو خبره بله هم په یاد ولرئ چې خپلو بچو ته هیڅکله موبایل مه ورکوئ. کله هم چې خپلو بچو ته موبایل ورکوئ نو بیا دغسې کارونه کیږي، یعنی د دوی به اول ضرور یو بل سره په موبایل باندې کنټکټ جوړ شوی او بیا د هغې نه پس دغسې حالت ته خبره تللې ده چې د واده افرونه یو بل ته کړي دي. مور پلار ته پته هم نه وي او بچي چې دي د مور پلار عزت خاورو سره خاورې کړي. نو مخکې دا قصې نه وي، یعنی که د نن نه موږ 15-20 کاله مخکې وګورو نو دا قصې نه وي، نه به داسې هلکان او جینکۍ تښتېدي. خو د کله نه چې موبایل راغلی، د موبایل استعمال زیات شوی دی، نو دا فتنه ورسره هم زیاته شوې چې د کور نه هلک او جینۍ تښتي او هغوی چې دی یو بل سره د مینې په نوم باندې بیا عشق کوي یا که واده وکړي هر څوک، خو د هغوی کورنۍ خاصکر پښتانه چې دي داسې نه مني. نو هر چا ته پکار دی چې د خپل مور پلار د فیصلو احترام وکړي، او مور پلار ته هم پکار دی چې د خپلو بچو د فیصلو احترام وکړي، او چېرته چې د هغوی خوښه وي همالته واده وکړي.